مونگ تاسو دیزے کی شرکت کری دی دا چا دا واد بارا کی جان محمد دا واد مناسبت سر راجم شویو موقع مناسبت سر اختصار سر چند گزارشات بائی رور نا بائی ایر ستاسو مخی تا کی خودر غالم اغین مخی دا طولو ڈبل توجہ غالم سغوالما سغوالما لگ زمان داس کی ہوئے سغوالما سغوالما دا سخلق پا دی بانے درد دی اوی مفتی سردار ہوئی چی توجہ الک دا کنزل دی یہ گالی ہے گلوج ہے سسپک خبر دا زیڑا خبر دا بد خدار چاہ پلتا کیا کلامی زرزر ٹک مرا توجہ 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 دا ہر چاہ خپلتا کیا کلامی سوک اری خبری سر دا دیر ہوئی کنا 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 مونگ روٹے نا دا خوڑے لی کنا نم دا خوڑے لی کنا کنا ہوئی اس خلکو تکیہ کلامی چکم دی چکم دی سکوی جو ہے جو ہے زمان کلک یو تبلیغ والا امیر صاحب دی اچھے بیان کی داغت تکیہ کلام دی دا داغت تکیہ کلام دی شبی جمیل با زو اللہ برازی کو گش بکو سنت و مطابق جن بطیرو دا داغت تکیہ کلام دی دا کنزل دی اس دار زمان خان بابا سر انٹرویو کتا سو چاوری دیلی چاوری دیلی با ما تے سنگ چل دے ما خان بابا تاوی ویم خودار چاہ تاکے کلامی آگے یو سڑی با چکم دے دیر وی ما تم توجہ شتا چکم دے بے دیر وی چاورتی دا چکم دے مو آیا آگے ورتوی کو سوک میں سر دا تنی غس کی چکم دے واو بنرم دا چکم دے نا چکم دے کہ سوک میں سر دا تنی غس کی چکم دے واو بنرم دا چکم دے نا چکم دے او سو خبری لگی دلتا دیری سپا سپا کھو بلکل دا پوستکی تی لرکو پرت تی لرکو لرکو تی زکا تی لرکو چی مسجد ندی خوا زد وعدہ پروگرام بار غالم پوج رکی او نن بخص خلق وی وی سپینی سپینی مو آیا سپینی سپینی مای مونگ دا سر اڑو جون کونا دیو بندیان چا جون تا پریخی دی نارا تکبیر اللہ حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ چاہ جون دا پریخ ہو دو استاد العلماء استاد المجاہدین مولانا سمیع الحق شہید رحمت اللہ علیہ چاہ جون دا پریخ ہو دو ڈاکٹر شیر علی شاہ المدنی چاہ جون دا پریخ ہو دو لویلوی علماء گورا ڈاکٹر عادل شہید ورش سمرو شہید رحمت اللہ علیہ چاہ جون دا پریخ ہو دو اور بلوچستان کی مولانا حنیب شہید رحمت اللہ علیہ چاہ پرین خود توے کے جوند کوئے زیدہ سرادو جوند کومنا وہ سپینی سپینی بوایم اگر یووی سافویر میں اپ ڈیٹ کر اوائیما ویوائیما ماوی سافویر چے اپ ڈیٹ کری ندی ملا دلد بنیاد نا اپ ڈیٹ کری دی توجہ تچھے پیدا شوی آواز دی دا پیشوکانو پشانتی اوہ اوہ دا چل دکھو تچھے پیدا شوی خیرنا تچھے پیدا شوی تا چگی والی آواز دی دا پیشوکانو پشانتی دی مولادلا پا یو وقی آزان اکو پا بل وقی درلا اقامت اکو پا ابتدا کی میں دلا ساپیر اپ ڈیٹ کرے دی تا تا آزان مولا کرے دی اقامت در تا مولا کرے دی اور کلیمہ در تا مولا ویلی او ننتیش تا مامازو ساری نکاہ دل مولا تر لی دا سمرہ سور کے بار روزی بریتون لدی کندوار کری دا خوشحال خوشحال پزان پوئی گی نا چونکہ دا وعدہ موضوع دا دا خوشحال موضوع دا دا جڑا موضوع نا دا ویر براتا نا کیوی جاڑے بنا خدا خوشحال موضوع دا او دا چاچی ودون ندی کری او دا دلتا ناس دی او دا تشپانی تشپانی کی گی دا خواری خلینی ولی دی تو گورا دا دی خلکو توجہ غارم توجہ شتا ظلم کی گی وعدت دا چا چا ظلم کی گی دا چا ظلم کی گی یووی ما کر دیم کی دیش دوی میں تا دی کی گی بلوی زمان دو دی مای کی دیش درے میں تر خد ظلم کی گی خب پریدی دی ورطانا بارال پا نکاہ کے حروب سلور دی سو دی
زرزر وای کنه سودی سودی زغنیمه چې زب بیان کم تاسو براته چپ ناسی زب زانم خولی خولی کوم خو تاسو نه به پوره خولو باسم او په میدان کارزار کې ویني خلو تم تیارو ان شاء الله بہرحال نکاح کے سو حروف دی نون کاف الف اور ہا سو حروف دی پر نکاح کے حروف سلور دی آسمانی کتابونه سلور دی مقرب فرشتے سلور دی مسلکونه شافی مالکی حنبلی حنفی سلور دی د تصوف و طریقت سلسلے قادریہ چشتیہ سہرور دیا نقش بندیا سلور دی جنازی منس کی تکبیرونه سلور دی د پیغمبر یاران سلور دی مقرب فرشتے سلور دی سمتونه موسمونه سلور دی مازیگر مخ کے زما بیان و مبارک زی بیان اوکه اگین پس زما بیانو شیخ قاسم سے تشریف فرما ما بیا سلور سلور وی یو کاکا پاس دوی دام وای چې ودونم سلور دی ما چلو مسنا سلاسا و ربا ودونا جواب چې چارا کدی لا یوم نه دکړي جواب چې ماشاءالله شکر دی الله دی ور دغه دو نور تم ور ټینګه بارال ودونا سلور ودونا سلور دی یاری کې مند شریعت مسله ودونا آواز نہ راخی جی مولانا صاحب زما چ سونا خیال دستا سو پدی کلی کی پہ خبر و باندھ لاک ڈاؤن دی دا لاک ڈاؤن میں پڑوں بھی زل وری دا لاک ڈاؤن صبر کے لیے ہر بل را روان دی اگے نہ خبر یہ ما تے دا خبر پر دے کہ نہ پر دے میں نہیں پر ودن نہ کی میں خبر دن نہ سمرا مزی وی روزے میں ما تکڑا تارائے میں اکڑے چا پروٹ رو چا بوتل رو یو ڈنگا راغلا میں جو بم میرا پاس راوڑا ڈونگانا میں سر لڑک لگے تھے وہ تو خوشبو شور وشوا اس کے میوا کو پر پرتا وہ چومے کا حلوا ہوا پجڑام شما پخندام شما میں ربا دیر غیرتی ذاتی ملا پسی دی حلوا جیل تم رو لیے گلا دیر غیرتی ذاتی مڑا حلوا گانے پکی ملاوی گی ولی موار خطا کری حلوا گانے ہویا پا جماعت کے حلوا خورا یا پا جیل کے خورا توجہ جماعت کے امپریدہ والتا خوصے پیسے نگا ہلتا امپریدہ کہ جیل کے پراتی حکومت سر چسم رمو دا جیل کی خوراک برا کئی دا پا حکومت بانے لازم دی کنا قیدیان اخبال تیاری سو کی ور کئی بارحال ودونا سلور دی تا وعدہ کڑی ودونا پا نکاح کے حروپ اسمانی کتابونا مقرب پرشتے پہلا پرست کے تبلیغ کے میاشتے پر نکاح کے سلور حروب دی چھے دا چا چا وعدہ تزڑکی گی لگا توجہ غارم ڈبل توجہ سغوارما سغوارما ٹول وائے سبحان اللہ پہنچت واز وائے سبحان اللہ چا چا چی سبحان اللہ ودا کینے اے تا سبحان اللہ نو بیلی گزارا دیکھم کینا توجہ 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 شتا پا نکاح کے حروپ پہلا حرف نون دے نون کی اشارہ نان اور دیرہ دلچسپ موضوع دا خوکتا سو توجہ کرا پہلا حرف نون دی نون کی اشارہ نان اور نفقی تا دا نو دا خز نان نفقا پا خاون باندی واجب دا اگا سڑی با نکاح کئی چی دا خز نان نفقا پورا کوری شی اسی ٹوپو نمو چی مالم وادو کا دوسرا حرف کاپ دی کاپ کی اشارہ خو یا علماء کف یادی سی یادی تا سکے خو پا یو زیرہ وڑا مرد راک بس مان رہا توجہ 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 شتا توجہ زبیدانا پا زورم غالم خپا نربیم غالم او داغی وجہ دادا آجی سیب ستا ماتا توجہ دا دو خوزو والا ماتا متوجہ شی یا اللہ شکر دی چرنا میولی دا چمک میولی دا پرک میولی دا یا اللہ شکر توجہ دا کپر ندی کپا ناتخوان چا پیسی وش دی نیم مولا خطرائی ایمانو مانا نیم مولا یادوم حکیم نہیں یادوم ویخش کینا گوار توجہ زبا خوارے تبا ترپل توجہ کی توجہ دا بازی مولیان برا پسی حالا پا ناتخوان پیسی ویش نال تلون دوی چی پا دمان ویش تی آل تلون دوی اے پا دمان چی پیسی ولی اس مال موضوع تا سو منس شروع کوئے کنا صبر پا دمان چی پیسی ولی چاداو نا چی کپر وشا
خو که په ناتوان یا په ملا چاپې او کوپر کینه مرد ملا بچیا ته چا ملا کړي مولیان صرف دیو بنګیان دي بہرحال توجه په ډمانو چې پیسې ولي کنه په پټو سترګو پی جوړاګانو شریعت اسلام یاد نه خو کسار امام صاحب نکاح تړي نو د واده د الک پلار به واسکټ داسې کی د نکاح پیسې څومره دلته نکاح پیسے پانچ سو دی لا حول ولا قوت پدی خو پیک چم نہ کی اگر پیک چم پا پانچ سو ننانوے دے پیک اے پٹول وعدہ کے پڑھ مانو اجراگانو پیسے وش دی دے کرا لی وش دی وش دی سنو سنو دا خو گورا دا گپ شپ موضوع دا کلو میدان کی گپ شپ بلگو ٹھیک دا ٹھیک دا ٹھیک دا خود دیوبندیان یو عادت نه مجبور ای سعادت نه بکو ٹھیک دا ٹھیک دا پدمانو پیسی ولی سی یاد نه خوچ سار امام سی بنی خاطری دا وعده لک با 1500 روپے به پلار دا واسکٹ نو بس بو چ استاد جی دا واخلا خو پنی کا پیسی خنی خا دا نو اس مفتی اعظم پاکستان جوش پدمانو چ دی شیندل پختونا اگر ٹیم خوی دانوی چه خنی خوچه ده مولا جیب تزید چوی چه ده مولا جیب تزید در دیشی مولا که پا بی ام ڈبلیو کیو گرزیده مولا که پا پیجارو کیو گرزیده مولا که خلی باس واقس چه ده کم مسجد امام لباس کمزوری و جانماز یه زور و ده مقتدی کپڑی خیوی مقتدی ده جانماز نوی پروتو دغه مقتدی امام پسې مونږ مکروه دی دغه مقتدی امام پسې مونږ مکروه دی ستا مونږ د کاره حیات نه ډک دی چې ته ځان ته خان ملک او بعضې خو جوماتونو کې ځان پسې انتقال کړي داسې مخصوص ځای اغوستي یو کاکا ور وختې به راتلل ته به ودرېده یو میلمه راغلی و دغه کاکا په ځای ناست و او چتېږې را خلاصېږي او چتېږې من خدایا د جمعې ورځ راولي چې زه مورچې ته وخېجم او چتېږې را خلاصېږي او چتېږې چې د جمعې ورځ راغله راکه دا انقلابي رومال ته صبر کېنه چې د جمعې ورځ راغله ما یې چې دا ما ته به ده چې دا کم سړي ځان له ځایونه په جومات کې خاص کړي دي چا سره سټام شته چا سره انتقال شته ما یې دا تا پسې انتقال چې زما په ځای ودرېد زما په ځای ودرېد ما ته دې ستا مخه ته کم ځای ولاړې خیره نه شریعت مسله خو دا ده چې امام فرض وکړي نو امام به م په خپله مسله لږ به وخوځېږي څه به شي او کوي داسې که نه کوي ویښ کېنه غواړې بیا څه بل څه ونه کوي توجه دې لپاره کله یو ځای مونځ کوو په مسجد کې کله یې بل ځای کوو کله یو ځای کله بل ځای چې دا ټوله ځمکه در باندې ګواهي وکړي ځان پسې ځایونه خاص کوی ما او چې کم کاکا کم ماما وي مالے نمبر راکے کنی ما ور پسے پوزے اب بولے پا شب قدر کیا جماعت کے مولانا سے بھی جمعی خود بیلا دا جمعی بیان میں کاؤ اس میں تقریر شورو کاؤ نا دا ملمانو خلق خیال ساتھی چرتا گا گڑے باغ خپل ترتیب برابر کری مالے آواز راکوی ٹیم پورا دی ما سرسو کر خبر ما تو چې ټیم پوره دی ما پیل بدی وی ما مون ما مونږ د غلام غوث هزار وی بچیو ما ته څنګه چې ټیم پوره دی ما په دې لوډ سپیکر کې ما چې ټیم دی پوره شي بیا به دې جنازه کو زلارم امام ما ته وای مفتی صاحب الله دې سره ډیر خو کې خدا ته دا زوړ عادت ته بس زر بغړې ته ګور ټیم پوره دی ما بیا وای دا غینه پس بیا چرته आवाज نه کړی چې ټیم پوره دی توجه پہلا حرف نون دے دویم حرف کاف دی کاف کی اشارہ اشارہ دا لب وعدہ کڑی کم دی وعدہ کڑی وعدہ دا چا دی ہاں مالب وعدہ کڑی راولے دا چھ مس مردان راغلی بیا ولا پغیک کی ناس کی ہاں مالب وعدہ کڑی دل تا کی نوے راولے وعدہ کڑی دل تا راولے دا دمر کسا دے ستا جوڑا کڑی نشتا درود شریف دوا کے اللهم صل علی محمد دوا کو ما بس کو میں ول شام ٹنگانے دوا نہ منے بس خلق رو دوا نہ منے توجہ یو کسرا پر چارا وس ہو دی دا سارا بحث کئی سکی میں بحثوں مناظروں دا پر یوز مری پ پیخور کے پروت تکن ماشاءاللہ مازه چلو رائے واس مازه مونږ هم د دیوبند بچی ما ته ګورم سبا اس گئی
پہلے باغ سڑی گور اس منی سے بار چسر بحث مناظرہ نہ کی پہلے بے تلی چ سٹائل ام دا غیلم برابری تم بخاری ویری چا غم بخاری ویلی کوالیفیکیشن کوالیفیکیشن لیاقت قابلیت اہلیت صلاحیت بے گوری راغی ما ته خپل وای تا سپیشلائزیشن کړی تخصص په قضا په فقہ دی کړی دا سدی کړی ما ته وای چی ما ته وای چی دلته کرسی ولا فکی دی دیزه تاسو دا کرسی ډیر کلکی قدرتی کار دی کرسی چې چاته ملو د بیا پری خودو ته تیار نه دی نه دی تیار چې چم کرسی یو ځلاند کړ اړم شین ش پری خودو ته تیار نه دی دا کرسی تاسو شوی خو دا پروګرام پورې کورته به نوړي توجہ سا خبر میں کوئی وہی باس گو ماغت ہے استاس کوالیفیکیشن ما تو چی ایجوکیٹڈ ہی میں غم مکو انشاءاللہ زم گریجویٹ ہی ماں میں سویل گواری وہی مڑی مام پسی روان یہ چا پسی سو کی یاد ہو مر دی وہی مڑی مام پسی روان دی ماوی اجوندی مامان نمانے نا دلتا امامان شتا کنشتا دا چمنگوار پس بوز کدام مڑی دی منو یا کنی منو وہ مڑ امام پس روان یہ میں سوک مڑ دی وہ امام اعظم امام ابو حنیفہ مڑ دی میں چاوی چھ مڑ دی تا پاسے او کا سدر گا چھ گازر ہے کم چاوی چھ مڑ دی سنو امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سالن کی خوراک کی روٹے کی غوہ کی زخر ور کری شو زخر دو جی موت واقع شو پا زخر سر چھ مڑ شی دا شہید دی او قرآن دا شہید بارکی بل احیاء ان شہید جوندے دی زمان امام سے بھی جوندے دی فبحت الذي كفر بیا چل نہ ورتا دیو جنا دیم حرف کاف دی پنی کا کہ دیم حرف کاف کی اشارہ کی سوتن لباس کلاچ کپڑی کالی سو کا کالی ہوئی سو کا کپڑی ہوئی سو کا جامی ہوئی دا جمعہ پر جمعہ چ سو بدلی دی وتا جامی ہوئی او دا خاری ور نہیں دی وتا کپڑے سو کچھ معمولی کڑپ پکیو شتے جزر بدلی او سو کو تا کالی ہوئی دا کال پکال بدلی کاف کی شرح کے سواتن لباس تدا او دا ضرورت مطابق لباس دا خز دا پا خاون واجب دی کم لباس ما یو قیدو لگو ٹول وائے کم لباس دا کم لباس توجہ مستورات ہو رہی دا شکر دی چھ کل در تو چھ مال بل سوٹ راولا آگا دی چھ یو قسم کپلو کی او محپل مجلس تلار شکنا بیا دوبارہ آگا زنانا چھ آل تی آگا کپلو کی نزی وی دا خزی بوی چھ جور دا دی نوری جامع کپڑی نشتا دی اگر با دکیم دا سوٹا چولیو دیکیم نو دا شرم دا وجی نزی دا سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پا یو جوڑا جامو کے دا اتیاو صحابیاتو جنکو وعدہ شوئے دی اتیاو ستابا پی خبر کی سوٹ ملاوی گی پا ایک لاکھ بانے دا وعدہ دا شپی سوٹ ملاوی گی پسو پا دو لاکھ تین لاکھ خچی صرف دا وعدہ شپی دا پارا پا کرے ملاوی گی نا اندر شیر بازار کی پا 60,000 روپے صرف یویش پی دا پارا پا کرے ملاوی گی پا 60,000 تا تا ہوئی چھے مالا بل سوٹ رہو را آغا سوٹ یا لیدنے گئی کی لیدنے ما مفتی سردار نا پا توجہ سرا پا توجہ کی پا توجہ سرا مفت پار مولا واخلا کالا چا درتوی مالا بل سوٹ رہو را سوٹ خلکو لیدنے دی تو ورطوی سنگے چھے سوٹ لیدنے دا سی تم لیدنے سمجھنے والے سمجھتے ہیں ولاقل تکویح لشارہ والکمس لکوتکن ولوڑ پارال درم حرب علیب دے درم حرب علیب کی اشارہ اول پت دا پا نکاح سرا اول پت رازی بولو پا نکاح سرا بس مختصر مختصر ویم تاسول خوب درزی تاجو دلو پاسے سنورم حرب کاب دے سنورم حرب ہا دا ہا کی اشارہ ہا حلوان دا خانا شروع کی ہا کی اشارہ حلاوت دا پا نکاح سر حلاوت رازی پا نکاح سر لذت رازی پا نکاح سر مزر رازی پا نکاح سر خوند رازی پا نکاح سر سرور رازی پا نکاح سر مزر رازی پا نکاح سر لذت رازی قرآن عظیم و شان پا در موقعوں کی دو سکون تذکرہ کری دا پہلا موقع دا دا مقام علا بذکر اللہ تطمع امن القلوب دا اللہ پا ذکر کی سکون دی دیم نمبر دا شپا چی را خورشی و جعل اللیل سکنن پا شپا کی سکون دی دریم نمبر نکاح دی اکڑا پا نکاح سر یو زنانت
سے نزدیو شے تا ترہ نزدیو شوا رب نے قرآن میں فرمایا لے تسکنو الیہا تاکہ اس کے ذریعے سکون حاصل کر سکو نو دا سکون لار دا نکاح لار دا پا نکاح سرا سکون راضی پا نکاح سرا راحت راضی پا نکاح سرا مزہ راضی پا نکاح سرا لذت راضی بیا صرف اشارہ درکم دا نکاح نا علاوہ چی چا بلا لار اختیار کلا اگے کی مزہ چپکے گے مکنی یو بلا پتوہ لگو ماں دا نکاح نیلا چی چابل لار اختیار کرا سمجھنے والے سمجھتے ہیں پاگے کی مزا نکاح نیلا چی چابل طریقہ بانے خپل زان شہوت بورکو پاگے کی مزا پاگے کی لذت پاگے کی خوند سو خروب شو نکاح اشوا یو اسلامی تعلیمات تھی اور یو انگریزی تعلیمات تھی سمجھ ایچوکیٹڈ حضرات وارم اسلام وی لو آفٹر میریج بنیاد باندھی یو لوپٹا راوڑی دا انگریزان ہوئی لو بیفور میرج لو میری جوک دا تیخت میری جوک دا اغوام میری جوک پاکستان عدالت کی او میرج دے قانون کی دن ندی آگے تو ہوئی سوشل میرج سچی کم میرج مفتی تقی صاحب نے ذکر سوشل میرج کا مطلب یہ ہے کہ الک او جنہ دوارا با عدالت تلاڑ شی دی با عدالت کے دوارا ریٹن تحریری تقریر بیان ورکی چیزمون ہس مذہب سرا تعلق نشتا عقیدی سرم تعلق نشتا نہ عیسائیان یو نہ یہودیان یو نہ قادیانان یو نہ روافیز یو نہ مسلمانان یو دا قیدی دا مذہبون پابند نیو سیکولر یو سیو دیرو خلق ویلی من پابند نیو ویلی دی چاکنی دی ویلی پتہ نیچے چاہ چاہ ویلی سنگے ویلی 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 دا مذہب نہ دغیتا سوشل میرج وی عدالت کے بولا وادو کے دوڑا بہ یوزے کی دیتا وی سوشل میرج دا سوشل میرج باغ سو کی چہ دا مذہب پابند نہیں چہ مسلمان نہیں چہ مسلمان نہیں نہ اگے دا پارا وی خز خون یوزے کی سنگا اگے تے سوشل میرج اسلام وی لکھی گی اسلامی میرج دادی چہ کلا تعلم است ظلمے شلوے شگورا معصوم چ بہلت کرتے ہوں یہ تب مانیں گے جب ان کے ساتھ ماتے جہاں بات تو ٹھیک ہے پہ تو جمعہ ورس دے پیدل چلا ماتے جمعہ خطبہ لرا شرالم ما چ تقریر شروع کو زما دا تقریر پ دوران کی چاندا شروع شو سے شروع شو ٹاپک دے اللہ ور کی سے شروع شو چاندا اس چ من بیان ختم شو سنت نہ پس بیا چاندا شروع شو ما دی جمعہ کی بڑی ضرورت ہے او چ من منزو کے فارغ شم اگڑم بے چاندے مال راکڑا دا کاشی پوری دا خبر کم اگڑم بے چاندے مال راکڑا اس امیر سے ما سر دو کسان لے گلی اگ دا کی او چ پلار واپس دو اس ما تا دو مرگ چ مفتی سے دا پیسے خودر کڑ دا من سرن نی میکا ما دی لوس کلی ورک چے چا والدی مریا دا چاو چشوا توجہ چا والدی امیر سے تن سری پدی کینم دا والا برکت کی واچوا بل زل بیا پونو کوئی بل جمعنا پیدل چلوا ما سے مفتی صاحب اپ آئیں گے لوگ بہت انتظار میں ہیں شدت میں ہیں ما کیا مسئلہ ہے وہ ادھر ہماری 11ویں شریف بھی ہیں میں ادھر امیر صاحب نے 12ویں شریف کی ترتیب بنائی ہے تو 11ویں کے لیے فارغ نہیں ہے لہذا اگلے دن آ جائیں گے بہرحال او خلق دعوت سے توئی پیٹ او پلیٹ سے توئی تبلیغ مشر دے مولانا سات سے پی جانے ہندوستان والا مولانا سات صاحب نے فرمایا وہی پتہ ہے لوگ دعوت کس سے کہتے انبیاء کی دعوت سمجھ میں نہیں آئے گی کانا ہو رہا ہے تو دعوت ہو رہا ہے پیٹ او پلیٹ تو خلق دعوت ہوئی اور قربانی سے توئی جانور ذبح ہو رہا ہے تو قربانی ہو رہی ہے الگ قربانی بکے آؤ جی میں خمرا وستی اے دی ساروی ذبح کو کنی شدہ مال دا جان دا اولاد قربانی دا اسلام تاریخ ٹول دا قربانوں نہ ڈکے مفتی عمر سے دوڑا تشکیل کی سال اندرون 13-14 کی نو ملتان کو کول ہٹا تلاڑو نال تے یو زمیندار تعلیمی گشم کو نو یو زمیندار کا کادی غزمہ کے کورپی رمبی سر ازمہ کا نر گوڑے کو ما مفتی سے دعوت ورت دا مفتی سے بوتے چچا ہم مجلس سے آئے ہیں اور دعوت کی نیت سے آئے ہیں اور آپ کو دعوت دینے آئے ہیں اور آپ کو لینے آئے ہیں اس نے چاچا پر جواب کی ہوئی دعوت بھی قبول ہے مسجد میں بھی آئیں گے لیکن یہ تو بتا دو دعوت میں کیا پکایا ہے مفتی سے سر رومال خڑتی وال کھلے تھے انہیں چدا منگ کم دعوت یاد او د کم دعوت تواڑو نا الک منگ دعوت او تبلیغ یاد او د پیٹ او پلیٹ تواڑو نا بہرحال جملہ محترم زبان توجہ بادشاہ لور سہن ترا لکم زیتا پلٹ کر واپس شوا چھ واپس روانہ شوا طالب آواز ورک بادشاہ سرمانوی فقر تنگ دسے غربت کور کی با ستایر بادشاہ شہزادگی ما سرسنگ جن تیری بادشاہ لور واپس شو دی طالب تو بدگمانی مکوا بدگمانی مکوا بدگمانی مکوا ان بعد الظن اسمن
بازی گمان گنای گنای د بادشاہ لور و د قران حافظه وا سبحان الله د بادشاہ لور د قران او پاکستان کے وزیر رحمان ملک ل سورۃ اخلاص منواز خو وزیران دی پشرمونی او شرموی پشرمونو دا نور اسلام ملکونو لګر شره کوم رغت او د وسره ظالم ل سورۃ اخلاص د زل زمون وفاق المدارس عربیہ ملتان د 78000 نزیات د قران حافظان پاکستان ل ورکو توجہ د بادشاہ لور ته بدګمانی مکوا ما ته پلاروی چا سره تعلق دی رب سرا چا سرا چا سرا ندا ګور تا څنګه رب سرا تعلق تم کیسے اللہ والے ہو دا مخمخ منگی پراته دی مٹکا پراته دا منگی دا پاس سڑا روٹے پراته دا اگے دا پاس سالن ساگ پروتے تا څنګه اللہ والے چیو ٹیم اخری بل ٹیم دا پر ذخیرہ کینا تا دا روٹے ولی ذخیرہ کڑی دا خوش ماستخین اللہ رزق درک ما خام میں درکو رزق دی ولی ذخیرہ کڑی وای پواد کی معیار دینداری دا بولو معیار طالب تی بچا سلامت ملامت یا مو آیا خدا تپوس وک چ دارو ٹیم ولی خدا تا زما روجوا دا ما درو جماعت دا پارے خدا وای معیار دینداری دا معیار دا بچا لور چپ کی دا نس کچ ہاپی دا ولا چپا پ مولایڑے پاپی سی وڑی مولی سی خدا دی ورتا ٹھیک دا چا خدا مولی دا کنا دا علی من دا ہا ہاپی دا سپٹی یہ کنا سپین سپین مو ای وے با توجہ حافظ و تو چستا روجا وکنا نو روجا دار دا اللہ تعالی ملمی او پا اللہ تعالی بند خپل ملما ملمستیا واجب دا تو دا اللہ ملما بیا دی ولی ذخیرہ کو چپکی گی نا دا سی حافظ دا پا دی چو باوڑی چی الگ دمر دندار جنے دمر دندار اجی سے بوایا بچی بتی اولیا پیدا کی کنا پیدا کی گی نو میار دینداری دا انتخاب دینداری دا پس سنت طریقہ و دونکو دو رواجون اختتام کی وایم بیا جہاد غوارم باز خلق دا وعدہ لگ کٹ کی کینی او دری پیری بخکت برقی وی پا پالنگ بے خیجو انشاءاللہ جلالہ کی بننی نہ نہ دا یو کور خاندان میں تبا جی سے بھی تبا امیر سے بھی تبا مولانا سے بھی تبا پیر سے بھی تبا دا چانا بیتی یو سلسلہ کی بھائی تبا درس کے ترجمہ بھائی ستا کور کے بھائی انقلاب رہ نہ بھائی ما تا عمومی خبر ہو کیا شتا کنیشتا عمومی وای شتا کنیشتا یو کور خاندان کی بنی دیندار بھائی تبلیغیان بھائی ال تبنی علماء بھائی ال تبنی پیران بھائی پاگا کور کی بنی عمومی شتا کنیشتا دا وادال پپالنگ خیجی شتا کنیشتا اللہ شہزادہ خمرہ رکھے جو ولی نہ دیمہ شم پاک خصف دیل ازر آزما توجہ بعد دیکھ پالنگ پسی بیا دقا خبر رکھوں خرج جتارا تا یاد کرو طالب ازلہ سرپیزو پخبر در کرو دور کم توجہ توجہ دکاندار نور نوے وزول نگوری غرب ورکی توجہ جی سیف سنو دوال لال پکٹ کی نہیں سو پیری خطا پر رکھی تو جو سنت طریقہ خلا کی بگو تم دری پیری کجوری بم دری خوری سنو 14 اگست توجہ شدہ 1947 سے قبل یہ مسلمان پلار روانو پا ہندہ و جنہ نظر او لگید اگے خواہ خشبہ دا شریعت مسئلہ خدا رچہ پلار سوگزی قل للمؤمنین یغدو من ابصارہم ہاں نگاہ جکا کے چلنا انبیاء کی شان ہے نگاہیں جھکا کے چلنا نگاہیں جھکا کے چلنا کلا کلا نگاہیں جھکا کر تو دیکھ انبیاء کی شان یاد آئے گی توجہ اس خلق پلا رسنگ جی تا سن یادوں خلق یادوں خلق پدی دخل کو اطلاق نہ کی گی خلق یادوں سوکو تا سن یادوں خلق اس پلا رسنگ جی اس کے خلق تو پلا رس پا نظر رانل نکاشپا چتون دا گوری که چرتا اللہ و رحمه دا توجہ پلا روان پا ہندو جنے نظر لگت آغی خواہ خشوا ادا تبلیغ والا امیر سیب خبرا وی ایمانی کمزوری پوی نشن اللہ که سالور میں آشتیو لگے وچے قویشی کنا اللہ دی موٹو لے توپی کراکی پوی نشن ہندوانا تا استاسو لول میں خواہ دا مالی راکے آغی تا من بوتانو تا سجدہ کے تاسو رب تا سجدہ کے من ہر جائی تاسو یک جائی من مشرکان تاسو موحدین من بوت پرس تاسو خدا پرس عقیدہ کے چی اختلافی بیو سر نکا اندوانو سر نکا زر زروائے عیسائیانو سر نکا یہودیانو سر نکا انگریزانو سر نکا سخاچٹو شیگانو قادیانانو سر نکا قادیانانو سر نکا دب قادیانانو پلوانو سر نکا رشتے وائے والے مکہ چا مکہ دمک بوئی وائے مکہ نکیگی توجہ صبر وکړه الک وچار څنګه چلی اندوان ته چتا پی ډیر زړه بیلل د دې ځنه کار خراب دي کم دینا
پریکٹیکل ہو کے شابہ کم دینا کاشے بگو تکی دے شابہ کم دینا کا خراب دے کم دینا یا اللہ شکر دے زر اسو خراب دے ان دوانو تے او شرط دادی چھ پا کٹ کی با دی کینو او کٹ با دریز الاخ کتا بارکو جماعت خونے دی کنا وی وائم وی وائم الک وی مامو تا بیا دی موتا کم گران کار دے خود دریز الاخ کتا بارکی او خب بمبار کار دی کی شی در کی توجہ توجہ دلتے یار دوست پا پالا خیجی کنا ایو شان جامی یو شان واسکٹ چی چولی دوستی تعلق مرگرتیا دو جری جماعت بیٹک پوری پردی لکان کور تدن نکول دا پالنگ پا دوران کی پردی لکان کور تدن نکول نا پا اسلام کشتا نا پا پختو کشتا و خلق دا پالنگ پا دور تا سر مسکار نشتا تا سرول اولی اکرام یہ دلتا دا شیخ قاسم سیب دا شرگر اثر دی ہاں دلتا دا حقانی اثر دی دلتا دا دارلوم گجرات اثر دی دلتا دا ازرگل دا سخارکوٹ اثر دی توجہ دلتا اثر دی دا علم و شیخو تا سنو یادم بار خلق یادم توجہ توجہ چمک دمک دا خلق گوری دوستی تعلق مرگرتیا اجری جماعت پردی لکان کور دادن کور اسلام کشتا بقول دا زینت المحدثین استاد العلماء استاد المشایخ مپکر اسلام مفتی محمود رحمت اللہ علیہ قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب دا قافلی سرخیل عالم دین شیخ محمد ادریس صاحب دامت برکاتهم و دامت پیوزاتهم و دامت حیاتهم نے فرمایا چې دا پالنګ په دوران کې دی پردی لکان کور وردن نکی خلق کنا ایتا سرمی سکار نشتا خلق یادم خواه خلق پردی لکان کور تا بوزی کنا بوزی پالنگ دور بوزی کنا شیخ سے پرمائل چه پردی لکان دی کور تا دن نکل اسلام دیم تباک پختو دیم تباک پردی لکان کور تا دن نکل نا پا اسلام کشتا نا پا پختو کشتا نا پا بریتو نکشتا توجہ ادا پالنگ ولی یو لک وادو مائی وادو که پا پالنگو نخیجی دلتے خو یار دو پا پالنگ خیجی کنا یار دوست التا دی دوستان اندوان راتو شول دا کټه چې څنګه چتاو یو اندو پکې आवाज وکوي وی الله ور پسیو باسه دا هغه مسلمان دی چې خزه د پاره خپل دین پرې خو نن چې زمونږ زنانا مور او خور په مسلمان ناستې دعا کوي په دعا کې ربا هغه وخت پر مرګ مره ولا سپون د خپل بچی پالنګ نه دی پښتونه ما ته مور خور ته دا نه خودل چې پیغمبر په پالنګ نه دی ختلی ابوبکر عمر عثمان علی صحابه تابعین تبع تابعین ائمه اربعه اکابر علماء دیو بن په واده کې په پالنګ نه دی ختلی وای پالنګ دیندون طریقه دا چا طریقه دا خپکره کې ټول وای دا چا طریقه دا یو خلب بند نه دا چا طریقه دا دا چا طریقه دا میرے نبی نے فرمایا من تشبہ بقوم فهو منهم ای حشیر معهم حجنم کوا عمرم کوا صدقات او خیراتنم کوا عبادتنم کوا عبادتنم کوا جمعات کی اذانم کوا پڑھن بھی سب کی منزونم کوا پختون چ پواده کی دی اندوانو طریقو کنا انشاء اللہ العزیز دا قیامت پرس بگاندی سر پر تکے ستا حشر بگاندی سرئی ستا منز دیتا بچ کی زا ستا ذکر دیتا بچ کی ستا تلاوت دی طریقی والا سر بدی حشر کی گی میرے نبی نے بات ختم کی ہے توجہ پالنگ دا چا طریقہ دا یہ والا کوادو میں وادو کو پالنگ ہونا خیجی میں مفتی سے مجبوری دا میں پالنگ وہ غٹا مجبور سے چل دی خوا خیرات وہ چی خیجی با دا غاز مار کٹے با سوک پوری دور کار دن نا خراب دی کم زینا کم زینا دیر رسول رواجو نا زنانا کئی سالو تا پتم نشتا ادا پالنگ دے دے پا رہی سر ٹیشی پیپر یا سر کاغذ چاسا رشتا دا پریکٹیکل کم نا دا سمع دی تلی کے رشت او بیان درکو دا وعدہ لکٹ گئے ٹک ٹاک والا تب ہم ٹک ٹاک کے پر جان محمد ناستی دلتا ناستی خواہ زمان صرف مثال پر طورم تخاپا کیے گا ماہو کہ خاپش زمان پسکے ہاستی دے موادری طول بار بخان دے دے بس سمدہ خوشحالے پر لاستون من گڑی گی توجہ توجہ دا مبالغہ دا پر خوشحالے کی سشی پختو کی محاورہ دا کنا پختانہ یو کنا وی اگر کس دا خوشحالے نوی پر لاستون اگر شا مطلب دا دیر زیاد خوشحالہ چھ سشو خوشو دیر زیاد خوشحالہ شا بعض خلق په ودونه کې نخې کوي دا واده لک په کرسی کې نه لاس ته رومال تړي په لاس کې نکریزو لګي سر ویخته ولا غوړ کې خوله کې لړو ورکي دا خو به نه کوي ان شاء الله خلق کوي کنه کوي خلق کوي ته ودان دا کم مخلوق ده توجه خلق کوي کنه کوي نوم ځان سره ولي کې اصلاح الرسوم حکیم الامه شاشر په لټانی سره ولیکلي دا لاس ته دلته رومال تړي اندوان تار تړي دې تار ته اندوان راکی وي بولو اندوانو ته سوي دا راکی تړل دا تار تړل یا دا رومال دا چا طریقه شو دا چا طریقه شو ودونه کې دلته څوک کوي مسلمانانه کوي څوک کوي مسلمان اوس توجه غواړم
مسلمانان کوي او پشکور کې روټه خوشته دي نه نکریزه ولګي شمه وای کې مونبته وای شمه بلی کې پاوي کې هغه شمه ګډي د اور احترام په اسلام کې حرام دي د اور احترام په اسلام کې حرام دي سوچ د اور احترام کې هغه ته آتش پرس وي قاری سیب هغه ته مجوس وي د اور احترام ولا تاسو وي ضرورت پر اور بلک جایز دي اور بلک روجي پخې کې جایز دي چرغان پخې کې وغه پخې کې جایز دي اور بلک حلوا پخې کې خپلم اوخر مالم رول جایز دي ضرورت پر اور بلولو جایز دي غټر اجسر داسې غټر انرژي سر بل پونه بل لګیدلی او هغه شمه بنې غنی غکی ولی لوټ شټینګ دي ک بجلی لاړ ګډون په 2021 کې شمه تزور شته دا شمه چې دی برکړي دا ګوره سکان عیسایان کوي کنه کوي عیسایان خپل عبادت خانه کې شمه بل کړی دي کنه ما ته به دین ځان بچو نخم بن پالنګم بن بن شو بن شو بن شو او چا چې په غانه باندې په ډنګ ډنګ وادو کو دینم چا ټیک ټاک جوړ کړی دا اوس ټکه خبر وکم چا چې په غانه باندې په ډنګ ډنګ وادو کو نه پړم به ورځم خوشاله په دوه مرزم خوشاله په درې مرزم خوشاله په سلورم ورځ بیا د خواخ او د انګور په نل میچ د پېښور د ظلمو بس میچ مړه د پاکستان او د انډیا بس میچ دا ځو د پریکټیکل کو یاري کوم یو ځکه خواخ ولاړی بل ځکه انګور ولاړی اخواخ وی چې ما پیدا کو ما غټ کو ما لوی کو زوی دی انا واړو اغه انګوري وته وی اومی گٹا اومی گٹا پا ایمانی وای دا پختانو پا کور که دا کسی شتا که نیشتا پا کورو که دا خبر شتا که نیشتا شتا که نیشتا او دا سخر که کارول دا تویم که دا با دا بل چه واده کشیزا وی وایم خود دا دلها با در تا دا بل چه واده کم دا سخر دا تا در تا بیم سپا که پریدم نه نه توجه د سخر کاکا رول دادی سخر کاکا خو نه خزه خپه کوری شو نه انګور د سخر کاکا رول پکې دی چې په دروازه را دن شي خو خ انګور ورلاندې وتی د سکی د بهسیت امپایری دی وته کله وچ اوټ او کله وچ نټ اوټ اوټ او نټ اوټ اوټ او نټ اوټ اور دلها باد نه ان شاء الله اگله توجه صبر دا پگانا بجانا چی وادو کی جیسے پڑھنگ لنگ چی وادو کی شروع غلط کی بسم اللہ غلط کی سبا چی اللہ تعالی بچی ور کی کنا اگا بچی ہو بلتا دا سی کڑنگی دلے کنزل کی چی دا غی مانے چرتا پا ڈکشنری کم نے ملا لے چی وات از مین دا دی مانے صدا پیروز اللغت کی نشتا منجد کی نشتا لسان عرب کی نشتا مصباح اللغت کی نشتا پیروز پیروز اللغت کی سکی اگورو بہر حال مرد لرد دوار اشتا شتا دی شتا دی یو لک وعده وکاو ما یو وعده خو دیو کو خو مور پلار پرنه دی وینه مفتی صاحب مور پلار زما مور پلار دی را مور پلار پرنه دی مور پلار جان محمدا مور پلار پرنه دی مور پلار ما ته چی مفتی صاحب مور پلار خو زما مور پلار دی او چی وعده وشي پلار الاشی مور غټه بلاشی خزانه نعمت الله شی نعمت الله خوست شریف پر پلار الا مور سما غټه بلا خزانه نعمت الله خزه بیا بیا ملاویږي زمکه پراپرټی نو کرے بیا بیا ملاویږي مور خپل بیا بیا مور خپل بیا بیا مور اوی د چوادی نکړی کنه کا شپه او سعودي دوبه قطر نراشي الکه څنګه چل زبردست کمپنی دا کپیل ایون زبردست کپیل دی درهم ریالونه باران دی او چې دا وادو کی کنه رایه د شوسو ته مور پلار رایه شو توجه د مور پلار خیال به ساتو ان شاء الله مشرانه د بکو ان شاء الله سنتو مطابق جونا تیرو ان شاء الله سنتو کې خیر دي سنتو کې نجات دي او خلاص کړه لګول چا دي صبر وکړه لګول چا دي سلو میاشت به لګو مرګ نه پس کې مرګ نه مخ کې او مرګ به کله خوله په جړه ک نه دا مسله به ټیک شي سبه مسله جړه ک دا شراب خدای په جړه ک الله په جړه ک چپ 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 چپ
وی ما پسې کمرې ته راوست او دې ماشوم ته وی چې چپکې او کنه چپکېږي او ما ته ګوته ونیسله چې بو سبب توجه وی په ما ویخته ودرېدو چې دا انګور مې دی ور راوست دا پوسټو کې انشاءالله دا جمله بالکل الٹا کې او تاسو ته یو میسج دا دی که دا چا آئی ڈی دا پیج دی پرنٹ میڈیا سوشل میڈیا الیکٹرانک میڈیا ٹویٹر چې دا چا کم میڈیا سر تعلق دی بر بولی کې توجہ منس کی بولی کې ختم نبوت زندہ باد دان زمان لوگ شیر کې ٹھیک دی انشاءالله العزیز دا خو به کو کنه انشاءالله اچھا دا چا په توجہ دور کې دی په جلاله کې مکمل توجہ سوا سوا کم کس چې پب جی کوي دی پب جی کې دا کارٹون چی دا کامن ذہن سوچ دا وای دا کارٹون زیما وای کنه وای دې ګیم ولا نیت او سوچ دا دی چې دا کارټون څوک دی زیمه نه پہله خو د خپل ځان کارټون کو د ته بنن نه پس زویم کارټونیا کارټونیا ا کارټون چې منډي وي دیو دا منډه زوم ا کارټون چې گاډي چلی دیو دا گاډي ز چروم ا کارټون چې قتل نه کوي دیو دا قتل ماو کو ا چې بم بلاست کی دیو دا بم ما بلاست کو ا چې پایټ کی دیو دا پایټ ماو کو خبره ا کارټون چې مرشي دیو یې زم مرشو نمړو له موږ غوتو نه نه کو کلی کړم کلی کړم سیکړم کلی کړم مله که ته پوره سې سو پیری مړ کېږي اوس تاسو نه تاسو کوم لګ نفسیات تراشه کم کس چې په گیم کې قتل نه کوي پریکټیکل کې دنه به قاتل جوړی کنه